دې ورور کړی دی وی یو کسرت دا خبر کړی دی چې یو روایت کې دې سره غلی دی چې یو نیک عمل انسان او هغه په قبر کې سورۃ الملک وی تبارک الذی بیده الملک نو وی بیره ته دا وی چې وګوره نیکان خلق په قبرونو کې ژوندي او هغوی د قرآن تلاوت هم کوي او زموږ خبرې هم اوري او کله ناکله موږ هم د هغوی اورو نو وایي چې زه پوه نه شوم د ده په دې خبره باندې او آیا داسې یو روایت شتي او که نه او دا مړي زموږ دا خبرې اوري او که نه الجواب یو روایت دی امام ترمذی راوړی دی امام بیحقیم راوړی دی امام طبرانیم راوړی دی او هغه روایت عبدالله بن عباس رضی الله عنهما نه نقل دی وایي چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بعضو ملګرو یو خیمه لګولې وه خو پته ورته نه وه هغه خیمه په قبر لګولې وه یعنی دا پته ورته ونه لګېدی چې دلته قبر دی فإذا فيه إنسان يقرأ سورة تبارك الذي بيده الملك نو دا قبر كي وسړیو چې هغه دغه تلاوت کو د سورة الملك نو دې بیا په پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې راغی وی رسول الله خیمه مې لګولې وه ما ته پته نه وه چې قبر د خوایي کې بیا یو انسان و چې هغه تلاوت کو ما واورېدو نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وی هی المنجیه تنجیه من عذاب القبر سورة الملک آگا سورت تے چسو کی ہوئی نو اللہ دا قبر دا عذاب نہ بچ گئی دیرور تے چی دے کم کس تا حدیث تذکرہ کردے نو دی طرف تے اشارہ کردے تھے خویا دا کی دا خبر لازم نرے چی یہ روایت برازی بچی تک حدیث رایشی چی روایت کی راگلی دی آگا مسئلہ بس سیئی او کله دې سیمې چې روایت صحیح خو دې ته استدلال غلط کېدی دا مسله غلطه بیانوي دا روایت چې دی په دې کې یو راوي دی یحیی بن عمر ابن مالک النکري او د ده په باره کې لوی لوی محدثین امامان چې کوم تیر شوي دي لکه امام ابن معین امام ابو زرعه امام ابو داود امام نسائی دې ټولو دا خبره کړې ده چې دا انتهایي کمزوری راوي دی بلکہ امام احمد بن حنبل وی لیس هذا بشی هیچ شی نه دی د حدیثو په علم کې نو دا ډېره سخته جرحه ده چې دومره غټ امام ووایي چې لیس هذا بشی هیڅوم نه دی نو دا روایت چې دی دا کمزوری دی او دا یو انسان د دلیل په طور نشي پیش کولی او په اوسنو علماو کې شیخ الباني رحمه الله شیخ مبارک فوری رحمه الله دې ټولو دا روایت کمزوری کړی دی نو روایت سے شو کمزور ہے شدہ خو مسئلہ ختم شو دوی ما چی وی پیغمبر داوی چی دا سور ملک چی سو کوئی نو اللہ دا قبر دا عذاب نمچ کی دایو اثر کی راگلی دا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ چی آگا سندن سیدے چی سو کتے سور ملک تلاوت کی نو اللہ دا قبر دا عذاب نمچ کی دا زان لما مسئلہ شو دری ما مسئلہ دا یادا کی چی اولیاء اللہ که اغا پیغمبران دی که شهیدان دی نیکان خلق دی دوی پا قبرونو کی جون دی دی خود برزخ پا جون کی دیسی جونی ندی لکه سنگ چیر دنیا دا جون دی او داگه منگ مثال نیشو بینوالی اولی نیشو بینوالی مثال منگ دا پتا نیشتی او زکر ما دا خبر زکر کردی و چی دا برزخ پا بارا کی دو قسم خلق خبری کولیش یو چیر اللہ دا طرف نو تو وحی رازی اگر ویلے ہی چھے برزخ کے دائی دائی لکسن چھے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم باز احوال بین کری دی او دویم آگر کس دا برزخ بارک اسے ویلے ہی چھے اگر تلے او بیان آگر ہے او دیس اشتینا چھے سوک دے تلے برزخ تا او بیان دے واپس ریشی نو دانیش دے او داولنے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وفات شوید و نبوت ختم شوید نو داگی نمک بیچاتے سب ہوتے لگی چھے برزخ کی سکی نو نیکان خلق جوندی دی با قبرونو کی خو آگا جوند دا برزخ جوندی دا جوند ندی دیسی جوند دیسنگ چیزا منگ دادی
نو بس منگ بوئی چو بی جی آگوی دیسی آوری لکا سنگ چی منگ آورو آگوی لی دکی آگوی داکی داکی تا تا سپتا ہو لگی آغا جون دا برزخ جون دا زان لجون دے چی حقیقت اللہ سبحانه وتعالی تا معلوم دی دا دیس رو بید دا خبر یاد کئی چی پا نصوص شرعیو کی دا خبر ندا ثابت چی نیکان خلق با قبرونو کی قرآن ہوئی نصوص شرعی نصوص شرعی نسما تب دے قرآن و حدیث دا اون قرآن کی نشتی و نس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویلی نه صحبه کرام و نه سلف و نه ثابت دی بنیادی قرآن و حدیث که دا خبر نشتی چی یو نیک سلی پا قبر کی قرآن وی دا نهی ثابت نو بغیر دا علم نه دا خبری کول ندی بکار ها بعضو نیکان و خلکو بارک رازی چی بخوب کیلی دلی دی منامات خوبونه ذکر کئی چی لکا پلانی نیکمل سڑی اگر پلانے خوب کیوری دو چی اگر مرد لیو اگر دا قرآن تلاوت کو یا پا قبر بانی تیر شو تلاوت آواز تراغی کردی سی ہوئی پلانے نیکمل یا پلانے عالم دا پلانی پا قبر بانی تیر شو دا گینا دا تلاوت آواز راتو او دیسی نور کسی نو دا خبر یاد ہے کہ چی بودی کسی دلیل نیشتی زکر چی پا خوبونو بندی تحکام نیشی ثابت ہوئی چی دا جی خوب کرا گلے و کدیسی پا خوبونو باری مسئلی ثابتین و منگ سر خود خوبونو مشینان اشتیالتا دا تصوف والا قبل سو سر نیشتی و سری جیو یو بزرگو مولی دو خوب کی او یو بزرگوی چی ما خوب لی دلے شروع پا خوب کی گی و ختمی گی پا خوب بانشتی خوبونو شرید که خ خوبونو لعتبار شتی خوب آگے بانی احکام نجوڑی گی اس خوب کی لکو سے نیکمل سڑے دے وی چی ما خوب لی دلے او بزرگ ملی دلے واقعوی چی دا منزون شپک کوئی دو رزی دا سن خوب شو چی شرید کی بگی نیو مسئلی رو باسی یا وی خوب لی دلے وی چی دا مازیگر دا منز دا مازیگر دا دا دی ما خام نیو لس منٹ مخی کوئی خوب لی دلے دا سن خبر شو نو کچھر تاوی چھو خوب کلی دا تلاوتی کھو یا با قبر بانی تیر شو دا سا دلیل ندے او دلیل پا دی ندے زکر چھے دی کھو دیر خبری رات لیشی یو دا کی دیشی درو گی کنا دیسی نیشی کی دی چھو سڑے دی پا ممبر ناسی درو گو کی دیش بلکہ دا قصو والا دا قصہ گومو لین اکثر درو گو بلکہ علماء دا خبر کردے محدثینو وی دا نیکان خلق ندی نیکان گور نیکان یاد کردی دا نن سبا جتا سود اکثر دا قصے ورد گور نیکانو مندی محدثین دا وی اکثر نیکان خلق با قصو کی درو گوی گوری درو گوی نا گوری اکو نیک سڑے دی گوری بگا فرم پیدا کی نا اگو ماوی نیکان خلق چی نا دا خوبی نیک سڑی نشو نا دا خوبی نیک سڑی نشو تاو سوائی سو کوئی ریاکار دی سو کوئی شہرت تا پارا سو کوئی خلق دیرے مانگوی نیکان خلق کل پا قصو کی دروغ ہوئی قصہ گو ملیان دیکھ ہاں صحیح شو غلطیہ نہیں کی خود دوی اولی پہ دی قصو کی تا اکثر غلطیہ نہیں کی در ہوگوی نا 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 تا سو بلی بزی ترالی دیوی چی دا خلق دا دین طرف ترائیش اسی پوشی قصے اکڑا دا زیر نجر اکڑا دا در ہوگوی چی دا خلق دین تا مائلیش لیکن مثال کے قصے اکڑا چھ خوب بولی دو یو بزرگ او یو پلانے پا قبر کی دے او سم سوزے دو او داو او دگو دگو ویزا کی جی منزی پر ایک ہو دو نو مقصد وزا دے سلے چھ داخل ایک منز گزاریش ما تا استوی نیکان خرکتا سو بل تر پا نگاڑا ور بوت نو دا اس خنیک سڑے دو قصے کیسے ہوئی درو نو دا دی قصہ گو دا نیکان چی بکی کم دی
دوینم گره دروغ ویلی کیگی نو زکه با محدثینو رحمهم الله غوی با دا خبرکوله وی دا دی قصه گو که نیکان بکیدی دا غوینم وی دروغ ویلی کیگی نو کیدیش دا خبر سی دروغی دویم دا کیدیشی شیطان و تا دا خوب خوالی ولی نیشی کیدی دم کیدیشی او کیدیشی دا پی وهم کی پروتی او کرشتی موینو بدی کس حجت اگه نیشتی نو خلاصه دا دی مسئلی دا شوه چه دا برزخ جوند دی حقیقت اللہ تا معلوم دا پی شریط که نیری ثابت پیوزی کم چه نیکان خلق پا قبرونو که قرآن وی بلا مسئلہ یادک مڑی اوری که نوری درور دام سوال کرده دا مسئلہ ما زی پا زی تفصیلا ذکر کرده خلاصه چه تا معلوم دا اصل داری چه مڑی نوری الا آغا زینو که چه اگه منگ تا شریط کولی دی لکا قبر نیچه واپس رازی دا قدمون آواز اوری سوال جواب چه که دا منکر نکیر آواز اوری بدر پا موقع بانی چه کرا مشرکان مردار کرده شو اگه کوئی تا گزار کرده پیغمبر سرمو تا خبری کرده وی دوی اوری دا زینه دی دا شریط کولی دین علاوه مڑی مڑی ناوری اصل داده چه مڑی ناوری قرآن و حدیث که پا دی من دیر دلائی دی و دا زن لی اگده مسئله دا منگا پا دیر و زینه که واضح کرده الحمدلله نو مڑی دا جوندو خبری ناوری دقشم جوندیم ناوری دا مڑو اجوی جی با قبر بانی سڑه تیره دو وی قرآن تلاوه تیوری دو کما چی ثابیت دا اگر داده چی جوندیم دا مڑو اس ناوری من پا دی قبرونو بانی تیر شو کنه پا یو قبر بانده با عذابی پا نمونو سخت عذاب با دی کست میلوی گو دی چگه وی پا تکلیف کی خواکی بل چی دا اگر پا جنتونو کی دی او مزی اخلی و خوشاره من تا دی اس پتا نلگی چی سی چلنه و سی چلنه دی بلکه دوی دیو بل سرگوره یعنی دیو بل گاوندیان دیو دیو بل نه ندی خبر نو زمانگ دی حالاتو نبا دوی سخبرش زمانگ دی حالاتو نبا سخبرش لکه دا صوفی حضرات داوی و دا بریلیان دا قسم خلق داوی چی دوی دا جوندو دا حالاتو نخبری گی منگوی چی اگه خواکی چو سرکم گاوندی دا اگه دا حال نه خبر نو زمانگ دی حالاتو نسن خبرش نو دی قسم خبرو نزان لری ساتل پا کار دی دا دا اگر خلقو خبری دی چی دا گوی عقیدی عقیدی خرابی دی دا دلیلی چی زکر کرده نو سید دیس روایت شتی خدا روایت سندن کم زور دی دین دا مسئلہ نسابی تیگی والله اعلم.